زه به لومړی یو غزل درته واورم. عمر خوړلی یو که خپلې زندګۍ وخوړو، عمر خوړلی یو که خپلې زندګۍ وخوړو، څنګه ورو ورو لکه شیبې د درد ګړۍ وخوړو. او دوړې مو وڅنډې د مخ، زړونه مو نه سپړې وخت، دوړې مو وڅنډې د مخ، زړونه مو نه سپړې وخت. بند کتابونو یو ګویانې خاموشۍ وخوړو. او هر چا په ځان پسې کړې بندې دروازې د وجود، هر چا په ځان پسې کړې بندې دروازې د وجود. لویه دنیا ده پکې څنګه بې کسۍ وخوړو. او څه کې برجن و راته هر حسن واره نه خوړه، څه کې برجن و راته هر حسن واره نه خوړه. آخر په خپل زړه کې بلا د بدرنګۍ وخوړو. او ورباندې نه ګرځو څه وخت چې نه یې اورزګیر وي، ورباندې نه ګرځو څه وخت چې نه یې اورزګیر وي. څومره زخمونه مو د مځکې خوارکۍ وخوړو. او له بد نظره یو پاخه ګولۍ د شرم نه خوري، له بد نظره یو پاخه ګولۍ د شرم نه خوري. موږ تورو سترګو د پیرزو او د خپلوۍ وخوړو. او چې چا به غوښتو زده مو نه وه د انکار کلمه، چې چا به غوښتو زده مو نه وه د انکار کلمه. ځکه خو ستړیو عذابونو د زارۍ وخوړو. او مجبور لاسونو یو پر خپل وطن ونه غوړېدو، مجبور لاسونو یو پر خپل وطن ونه غوړېدو. موږ بارکواله د حالاتو هتکړۍ وخوړو. حکیمي صاحب اجازه وي یو نظم را سره دی. دا په انګریزي کې چې سوپرسټیشنز ورته وایي، زموږ په وطن کې توهمات، کږنې یا خرافات، انګېرنې چې دي، دا ما په یو بله بڼه په نظم کې راوړي دي. نو ستاسې توجه ورته غواړم. د دې نظم سرلیک دی د بقا انګېرنې. د خپل شعور ماشومان پرېږدئ په تودو ایرو کې وګرځېدل، د خپل شعور ماشومان پرېږدئ په تودو ایرو کې وګرځېدل. ګوندې چې زده کړې پر سکروټو مزل، ګوندې چې پورته مو له خاورې سي پیریان د ستم. ګوندې سجدې د بندګۍ وکږي، ګوندې چې رد کړي ټول خدایان د ستم. د خپل نظر ماشومان پرېږدئ بړبوکۍ ته د ژوند، چې پکې منډې او نڅا وکړي، چې ترېنه وتښتي بلاوې د مرګ، چې په کټ کټ پکې خندا وکړي. د خپل ضمیر ماشومان پرېږدئ په هندارو کې دي ځان ګوري، چې په خوبونو کې یې ډار ورک سي، چې پکې وینې غوړېدلې خپلې ورکې څېرې، چې نه په مرګ او نه د وخت پر بله لار ورک سي. له خپل انګړه مو رخصت کړئ مسافر د تورتم، له خپل انګړه مو رخصت کړئ مسافر د تورتم. ورپسې وشیندئ د کرکې اوبه، چې تر تلو وخیژي د سباوون اغزي. سي راستنې د رڼا ورکې اوبه، د خپل وطن پر سترخان واړوئ ګیلاس د خولو، د خپل وطن پر سترخان واړوئ ګیلاس د خولو. چې ترېنه وتښتي د لوږې بلا، چې لاس تر زنې کښېني مور د نیستۍ. چې ژوند په خوب ویني دا وږي خواران، چې ړنګ وي کور د نیستۍ. او پر سترګه خلی د امید پرېږدئ د خپلې سپوږمۍ، پر سترګه خلی د امید پرېږدئ د خپلې سپوږمۍ. ګوندې راستون مو سي د امن د مورکۍ پردیس، پرېږدئ رپېږي مو لیمه د بې تعبیره خوبو. ګوندې بیا ووینو د ورکې ازادۍ پردیس. مننه.